زستاسو ټولو سره مینه لرم، د هر انسان د زړه له تله مینه لرم. نه د رنګ توپیر، نه د ژبې دیوال، د محبت له هر ښکلي ګل سره مینه لرم. که څوک موسکی وي، که سترګې او خوله وي، زه د دواړو احساسونو سره مینه لرم. د غرونو له خاموش تاو نه تر سیندونو د سندرو، د طبیعت له هرې نغمې سره مینه لرم. د سپین سهار له روا سره تړي مې ارمان، د ماښام له ارام سیوري سره مینه لرم. چې ماشوم خندي دنیا راته جنت ښکاري، د هغه له ساه خندا سره مینه لرم. د مور دا د پلار نصیحت، د ژوند له دې دواړو خزانو سره مینه لرم. که څوک ستړی وي او ګور ته ورکوم، د انسان د غم له سبکولو سره مینه لرم. زما سندره د نفرت لپاره نه ده، زه د سولې له هر پیغام سره مینه لرم. د باران تات چې پر ګلونو رالولوږي، د همدې ښکلا له راز سره مینه لرم. د شپې ستوري چې چوپه فضا روښانه کړي، زه د امید له همدې روا سره مینه لرم. که یو زړه مات وي، زه د هغه د رغېدو دعا کوم. که یو څوک یوازینی وي، زه د ملګرتیا لاسونه ته غځوم. ژوند لنډي ولې مینه یو د کیسه ده، نه د کینې اور غواړم، نه د نفرت لوګي. زما زړه یوازې دا وایي، زه ستاسو ټولو سره مینه لرم. که باد راشي زما سلام د هر کلي ته یوسي، که باران وشي زما دعا د هر کور ته ورسیږي. چې لمر وخاندي هر هیله دې زرینه شي، که سپوږمۍ مې راوخیژي هر تیاره دې راګاشي. د بل خوشبوی د باغ لپاره نه وي، بلکې هر تېرېدونکي ته خپله مینه ورکوي. همداسې زما زړه هم هر انسان ته د احترام و محبت پیغام لري. نه شتم نه پاتې کېږي، نه مقام خو ښه اخلاق تل پاتې یادونه پرېږدي. رمزي کې یو بل ته موسکا ورکړو، یو بل وکړو، یو بل ته دعا وکړو. او د ژوند هر ورځ د مینې په رنګ رنګینه کړو. زه ستاسو ټولو سره مینه لرم. ځکه چې مینه د انسانیت ژبه ده، دا ژبه نه زرېږي نه مري، بلکې له نسلونو سره ژوند کوي. نو زما د غزه د هر هغه چا لپاره دا ده چې د زړه په رڼا باور لري، چې د سولې په لاره روان دي، او چې غواړي د محبت پکلونو کتلی شي. نه د ژبې دیوال، د محبت له هر ښکلي ګل سره مینه لرم. که څوک موسکی وي، که سترګې او خوله وي، زه د دواړو احساسونو سره مینه لرم. د غرونو له خاموش تاو نه تر سیندونو د سندرو، د طبیعت له هرې نغمې سره مینه لرم. د سپین سهار له روا سره تړي مې ارمان، د
ماښام له ارام سیوري سره مینه لرم چې ماشوم خاندي دنیا راته جنت ښکاري د هغه له سا خندا سره مینه لرم د مور دا د پلار نصیحت د ژوند له دې دواړو خزانو سره مینه لرم که څوک ستړي وي او ګور ته ورکوم د انسان د غم له سبکولو سره مینه لرم زما سندره د نفرت لپاره نه ده زه د سولې له هر پیغام سره مینه لرم د باران تات چې پر ګلونو رالولوږي د همدې ښکلا له راز سره مینه لرم د شپې ستوري چې چوپه فضا روښانه کړي زه د امید له همدې روا سره مینه لرم که یو زړه مات وي زه د هغه د رغېدو دعا کوم که یو څوک یوازې وي زه د ملګرتیا لاسونه ته غځوم ژوند لنډي ولې مینه یو د کیسه ده نه د کینې اور غواړم نه د نفرت لوګي زما زړه یوازې دا وایي زه ستاسو ټولو سره مینه لرم که باد راشي زما سلام دی هر کلی ته یوسي که باران وشي زما دعا دی هر کور ته ورسیږي چې لمر وخاندي هر هیله دې زرینه شي که سپوږمۍ مې راوخیږي هر تیاره دې راګاشي د بل خوشبوی د باغ لپاره نه وي بلکې هر تېرېدونکي ته خپله مینه ورکوي همداسې زما زړه هم هر انسان ته د احترام و محبت پیغام لري نه شتم نه پاتې کېږي نه مقام خو ښه اخلاق تل پاتې یادونه پرېږدي رمزي کې یو بل ته موسکا ورکړو یو بل وکړو یو بل ته دعا وکړو او د ژوند هر ورځ د مینې په رنګ رنګینه کړو زه ستاسو ټولو سره مینه لرم ځکه چې مینه د انسانیت ژبه ده دا ژبه نه زرېږي نه مري بلکې له نسلونو سره ژوند کوي نو زما د غزل د هر هغه چا لپاره دا ده چې د زړه پر اړه باور لري چې د سولې په لاره روان دي او چې غواړي د محبت پکلونو کتلی شي نه د ژبې دیوال د محبت له هر ښکلي ګل سره مینه لرم که څوک موسکي وي که سترګې او خوله نیوي زه د دواړو احساسونو سره مینه لرم د غرونو له خاموش نه تر سیندونو د سندرو د طبیعت له هرې نغمې سره مینه لرم د سپین سهار له روا سره تړي مې ارمان د ماښام له ارام سیوري سره مینه لرم چې ماشوم خاندي دنیا راته جنت ښکاري د هغه له سا خندا سره مینه لرم د مور دا د پلار نصیحت د ژوند له دې دواړو خزانو سره مینه لرم که څوک ستړي وي او ګور ته ورکوم د انسان د غم له سبکولو سره مینه لرم زما سندره د نفرت لپاره نه ده زه د سولې له هر پیغام سره مینه لرم د باران تات چې
پر ګلونو رالولوږي د همدې ښکلا لرا سره مینه لرم د شپې ستوري چې چوپ فضا روښانه کړي زه د امید له همدې روا سره مینه لرم که یو زړه مات وي زه د هغه د رغېدو دعا کوم که یو څوک یوازې وي زه د ملګرتیا لاس ورته غځوم ژوند لنډي ولې مینه یې ودکي صدا نه د کینې اور غواړم نه د نفرت لوګي زما زړه یوازې دا وایي زه ستاسو ټولو سره مینه لرم که باد راشي زما سلام دی هر کلی ته یوسي که باران وشي زما دعا دی هر کور ته ورسېږي چې لمر وخاندي هر هیله دې زرینه شي که سپوږمۍ مې راوخېژي هر تیاره دې راګه شي د بل خوشبوی د باغ لپاره نه وي بلکې هر تېرېدونکي ته خپل مینه ورکوي همداسې زما زړه هم هر انسان ته د احترام و محبت پیغام لري نه شتم نه پاتې کېږي نه مقام خو ښه اخلاق تل پاتې یادونه پرېږدي رمزي کې یو بل ته موسکا ورکړو یو بل وکړو یو بل ته دعا وکړو او د ژوند هر ورځ د مینې په رنګ رنګینه کړو زه ستاسو ټولو سره مینه لرم ځکه چې مینه د انسانیت ژبه ده دا ژبه نه زرېږي نه مري بلکې له نسلونو سره ژوند کوي نو زما د غزل د هر هغه چا لپاره دا ده چې د زړه پر اړه باور لري چې د سولې په لاره روان دي او چې غواړي د محبت پکلونو کتلی شي د هر انسان د زړه له تله مینه لرم نه د رنګ توپیر نه د ژبې دیوال د محبت له هر ښکلي ګل سره مینه لرم که څوک موسکي وي که سترګې او خوله نیوي زه د دواړو احساسونو سره مینه لرم د غرونو له خاموش تا نه تر سیندونو د سندرو د طبیعت له هرې نغمې سره مینه لرم د سپین سهار لروا سر تړي مې ارمان د ماښام له آرام سیوري سره مینه لرم چې ماشوم خاندي دنیا راته جنت ښکاري د هغه له سا خندا سره مینه لرم د مور دا د پلار نصیحت د ژوند له دې دواړو خزانو سره مینه لرم که څوک ستړي وي او ګور ته ورکوم د انسان د غم له سبکولو سره مینه لرم زما سندره د نفرت لپاره نه ده زه د سولې له هر پیغام سره مینه لرم د باران تات چې پر ګلونو رالولوږي د همدې ښکلا لرا سره مینه لرم د شپې ستوري چې چوپ فضا روښانه کړي زه د امید له همدې روا سره مینه لرم که یو زړه مات وي زه د هغه د رغېدو دعا کوم که یو څوک یوازې وي زه د ملګرتیا لاس ورته غځوم ژوند لنډي ولې مینه یې ودکي صدا نه د کینې اور غواړم نه د نفرت لوګي زما زړه یوازې دا وایي زه ستاسو ټولو سره مینه لرم
ورسیږي چې لمر وخاندي هر هیله دې زرینه شي کیسه پوږي مې راوخیږي هر تیاره دې راګاشي د بل خوشبوی د باغ لپاره نه وي بلکې هر تیریدونکي ته خپل مینه ورکوي همداسې زما زړه هم هر انسان ته د احترام و محبت پیغام لري نشتم نه پاتې کېږي نه مقام خو ښه اخلاق تل پاتې یادونه پرېږدي رمزي کې یو بل ته موسکا ورکړو یو بل وکړو یو بل ته دعا وکړو او د ژوند هر ورځ د مینې په رنګ رنګینه کړو زه ستاسو ټولو سره مینه لرم ځکه چې مینه د انسانیت ژبه ده دا ژبه نه زړېږي نه مري بلکې له نسلونو سره ژوند کوي نو زما د غزل د هر هغه چا لپاره دا ده چې د زړه په رڼا باور لري چې د سولې په لاره روان دي او چې غواړي د محبت په کلونو کتلی شي